حاضرینو د تیرو جمعو ستاسو په حضور کې زه د پیغمبر علیه الصلاه والسلام یو حدیث پیښوم چې هغه حدیث کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام د ایمان د شعبو مذاکره او تذکره کړې ده چې د ایمان ډېرې زیاتې شعبې دي په هغې کې د ټولو څه افضله شعبه هغه د لا اله الا الله قول کول د الله تعالی د توحید او د وحدانیت تصدیق او اقرار کول او د ایمان د ټولو څه ادنا شعبه دا ده چې د خپله ځانه سه د خپله نفسه سه چاته ادنا تکلیف او لږ تکلیف هم نه رسول او د دې دوو شعبو په درمیان کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام دا یو جمله راوړې ده چې الحیاء شعبه من الایمان حیا هم د ایمان یو شعبه ده دی کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام دې خبره ته اشاره کړې ده چې د ایمان په ډیرو شعبو کې بنیادی شعبه چې ده هغه حیا ده چې کوم چاته په معاشره کې الله تعالی حیا په کامله طریقه باندې ورکړه هغې ته الله تعالی په معاشره کې کامله حصه د ایمان ور نصیب کړه او چې د کوم چا په حیا کې کمی رالی د حیا په حیا کې قصور رالی نو معاشره کې در حقیقت د هغې په ایمان کې قصور دی د هغې په ایمان کې کمی دی نو د معاشرې د ټولو ایمانیاتو لوی بنیاد د حیا ده او مسلمان په دې باندې مکلف دی چې د خپلې حیا به په کامله طریقه باندې حفاظت کوي او زندگی به د حیا په ترتیباتو کې تیروي لکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام د دې خبرې ښکار کول په دې الفاظو باندې هم کړي دي چې اضافاتک الحیاء فافعل ما شئت چې کله د انسان څخه حیا رخصت سوله بیا انسان په زندگی کې د هر قسمه ترتیباتو سره مخامخ کیږي بیا انسان په ګناه کې راځي بیا انسان په نافرمانی کې راځي بیا انسان د الله تعالی د فرمان مخالفت کې راځي د دې معنا دا ده چې حیا د انسان د ایمان پیرهدار دی چوکیدار ده او تاسو قانون دا دی چې پر سامان باندې په څومره درجه کې چوکیدار مضبوط وي نو په هغې درجه باندې د هغه سامان په ښه شکل باندې حفاظت وي او که چیرې چوکیدار کې کمی رالی چوکیدار کمزوری سو او د چوکیدار په چوکیداری کې خلل او نقصان رالی بیا د انسان د هغې مال د حفاظت د زمان نسته او د هغې حفاظت دا ضروري نه ده چې په کامله طریقه باندې وسي ځکه حیا د انسان د ټولو ایمانیاتو بنیاد دی او حیا د انسان پر ټولو ایمانی ترتیباتو باندې چوکیدار او پیردار دی او حیا الله تعالی انسان کی فطری شی ده چې الله تعالی د انسان خلقت او پیدایش کوي چې الله تعالی انسان پر کم فطرت باندې پیدا کوي د انسان په هغه فطرت کې الله تعالی د انسان سره حیا مرګرې کړې ده او په معاشره کې د انسان د عزت او د وقار ذریعه هم حیا ده چې کوم چاته په معاشره کې الله تعالی ډیره حیا ورکړې هغې ته الله تعالی په معاشره کې وقار او عزت ورکړی او چې کوم چا په معاشره کې د زندګۍ څخه حیا رخصت کړی نو د هغې څه عام طور په معاشره کې الله تعالی وقار او عزت پورته کړی او حیا څه ته وایي حیا هغه حالت ته ویل کیږي چې د هغې په ذریعه سره چې د انسان په زړه کې دا حالت پیدا سي د انسان زړه د ایمان په ذریعه سره د ایمان په واوسطه او په سبب سره د نامناسبه کارو څخه تنفر او نفرت کوي او د نامناسبه کارو څخه قبض او انقباض ښکاره کوي او هغه نامناسبه کارو ته بیا نور نږدې کیږي زموږ په اسلامي تعلیماتو کې د حیا ډیر زیات اهتمام دی او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په احادیثو کې د حیا پر حفاظت باندې ډیر زیات تاکیدات راغلي دي پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي لا یأتی الحیاء الا بخیر د انسان زندگی ته چې حیا راځي حیا بد د په زندگی کې د خیر څخه بغیر بل شی نه راوړي نو حیا د انسان د پاره مکمل خیر دی حیا د انسان د پاره مکمل زینت او شایست دی او د انسان د پاره بهترین خوبی او ښه صفت دی لکه بل ځای کې پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي الحیاء خیر کله حیا سر در پایه پورې دا ټوله خیر او خوبی ده په حیا کې یوه ذره نقصان او تاوان نشته
چې کم سړی زندگی حیاداره تیروي د هغې زندگی د خیر و برکت ډکه شمارل کیږي، او چې د کم سړي زندگی د حیا څخه بغیر تیریږي د هغې په زندگی کې خیر نسته، د هغې په زندگی کې خوبی نسته، د هغې د زندگی سره الله تعالی برکت پورته کوي. لکه تیره جمعه کې ما دا حدیث هم پیش کړی و چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي ان لکل دین خلقا، الله تعالی په هر دین کې یو څه خصلت خوی پیدا کړی دی. زموږ د دین بهترین خصلت، زموږ د دین بهترین خوی و خلق الاسلام الحیا، د اسلام بهترین خصلت، د اسلام بهترین خوی، د اسلام بهترین صفت دا دی چې په انسان کې الله تعالی حیا کښېږدي. نو چې کوم چاته حیا ورکول سي هغه بهترین مسلمان بلل کیږي، هغه بهترین به اخلاق انسان بلل کیږي، او په هغه انسان کې د اسلام خوبی او د اسلام صفات او د اسلام بهترین ترتیبات په ښه طریقه پیدا کیږي چې کوم چاته الله تعالی په معاشره کې حیا ورکړي. او تر دې حده پورې به پیغمبر علیه الصلاة والسلام ویل الایمان والحیاء قرناء جمیعا. د انسان په زندگی کې دوه شی دی، یو حیا ده یو ایمان دی. الله تعالی ایمان او حیا دواړه سره تړلی دي. فإذا رفع احدهما رفع الاخر، که د انسان د زندگی سه یو پورته سو الله تعالی هغه بلم ځم پورته کوي. نو د انسان په زندگی کې حیا او ایمان سره تړلی دي. که ایمان پورته سو حیا پورته کیږي، او که د انسان د زندگی سه حیا پورته سو ایمان ځین پورته کیږي. حضرت عبدالله بن مسعود به د پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو حدیث را نقل کاوه، هغې به وی الایمان من الحیاء من الایمان والایمان فی الجنه، اول بزاء والفحش من البزاء والبزاء فی النار. ایمان دا الله تعالی د حیا ذریعه پیدا کړې ده. حیا د ایمان بنیاد دی، حیا د ایمان جز ده. او چې کوم چا کې حیا راله په هغې کې ایمان راله، چې په کوم چا کې ایمان راله هغې ته الله تعالی جنت نصیب ورکوي. اول بزاء من الجفا، او بحیایی دا یو قسم جفا ده، دا یو قسم بدی ده، دا یو قسم بی وفایی ده. او چې کوم څوک د خپل رب سره په بی وفایی کې رالی، والبزاء فی النار، هغې ته الله تعالی النسبت او قسمت کې جهنم ول ورکوي. نو چې په کوم چا کې حیا راله هغې ته الله تعالی ایمان ورکوي، او چې کوم چا ته الله تعالی زندگی کې ایمان ورکوي د هغې نصیب به یو ورځ جنت دي. چې په کوم چا کې بی حیایی راله په هغې کې د الله تعالی د ذات سره جفا راله، او چې په کوم چا کې جفا راله د هغې نصیب به یو ورځ الله تعالی په جهنم کیږدي. لکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي لیس الفحش فی شیء الا شانه، چې کوم سړی په یو عمل کې فحاشي کوي بی حیایی کوي، نو د هغې په ذریعه باندې د دغه عمل عیب جنس عیبناک سي. او ولیس الحیاء فی شیء الا زانه، حیا بیا چې په یو شي کې راله د هغې په خاطر الله تعالی هغه عمل ته زینت او ښایست ورکوي. چې د زندگی ترتیباتو کې یو سړی یو عمل کوي، فهغه عمل کې د سړي څخه د حیا کمی راله، نو هغه عمل به د حیا د کمی په خاطر باندې ضرور عیبجن ښکاره کیږي. او چې په کوم عمل کې انسان د خپلې حیا حفاظت وکړي، او هغه عمل یې د حیا په طریقه باندې وکړي، نو د حیا په برکت به الله تعالی و هغه عمل ته زینت ورکوي، ښایست به ورکوي، او قبولیت به ورکوي، او هغه عمل به د انسانانو په حضور او په مخ کې ډېر ښایسته ښکاره کیږي. نو ځکه ما درته ویل حیا الله تعالی انسان کې فطرتن او خلقتن یې شی ده، چې الله تعالی انسان پیدا کوي پر دې فطرت د حیا باندې پیدا کوي. ډېر ځله داسې وسي چې کله کله حیا سړی د ګناه سره ګرځوي، هغه په دې وجه باندې راګرځي چې دی د خلکو څخه شرمیږي. چونکه د بې حیایۍ کار د خلکو په مخ کې نسي کولی، ځکه د خلکو په مخ کې بیا دی د شرمندګۍ سره مخامخ کیږي، نو د دې په خاطر هم حیا کله کله سړی د ګناه سره ګرځي. یا یو سړی په مجمع کې عام طور دا کار نسي کولی، ځکه د ده عزت خرابیږي، نو د مجمع د بې عزتۍ په خاطر چې په مجمع کې او په عامه معاشره کې زه بې عزته معلومیږم، نو دا کار نسم کولی. لیکن هغه کار چې بیا دی کله په خلوت کې راسي، په یوازېوالي کې راسي، او دی څوک نه ویني، بیا پر هغه کار کولو باندې دی سعار او پیغور او شرم نه محسوسوي. نو دا هم یو قسم حیا ده چې د انسان زندگی د خلکو څخه په حیا کې راسي، او انسان په خپله زندگی کې د خلکو د شرم څخه یو کار نه کوي. لیکن الله تعالی چې کومه حیا د ایمان شعبه بللې ده، هغه حیا ده چې د هغې په خاطر به سړی
د معاشره د انسانانو سره دومره حیا او شرم نه لري لکه الله تعالی د ذات سچې لري. اغه ذات چې اغستا په ظاهر باندې خبر ده، اغه ذات چې اغستا په باطن باندې خبر ده، اغه ذات چې اغستا په ښکارو باندې خبر ده، اغه ذات چې اغستا په فوټو باندې خبر ده، اغه ذات چې اغستا په هډ باندې خبر ده، اغه ذات چې اغستا په ظاهر او په مزغو په پوس په ټولو اندامو باندې خبر ده. د اغې د شرم په وجه باندې یو نامناسب کار نه کول، یو گناہ نہ کول، یو نافرمانی نہ کول، پا دینیت باندی د خپل رب سا حیا کول چې سبا خوزا دا قیامت پا میدان کی دا اللہ تعالیٰ پا حضور کی پیشی رم سمر بشرمندہ ہیں، سبا خو دا قیامت پا میدان کی زد پیغمبر علیہ السلام پا حضور کی پیشی رم دا کمی شرمندگی سر با مخامخیم، سبا خو دا قیامت پا میدان کی دا طول و اقوام و دا عالم و مختص پا دی عمل باندی پیشی رم د څومره حیا او د څومره شرم سره به مخامخ کیږم. نو په دې خاطر باندې یو کار نه کول، نو د الله تعالی د شرم په خاطر باندې، د الله تعالی سره د حیا په خاطر باندې یو عمل نه کول. او الله تعالی داسې ذات دی چې بیا په سړي سره په ظاهر کې مور سره دی او د انسان سره په خلوت کې مور سره دی، چې په کوم ځای کې ته ښکاره یې هم الله در سره دی، چې په کوم ځای کې ته د خلکو صفټ یې هم الله در سره دی. ځکه قرآن کریم وایي وهو معکم اینما کنتم، الله تعالی ستا سره ملګری دی چې د مځکې پر کومه خطه باندې ته اوسېږي. او الله تعالی لکه څنګه چې ستا په ظاهرو اعمالو خبر دی، انه علیم بذات الصدور، الله تعالی ستا د سینې په سوچ و فکر باندې لا خبر دی. چې کله د ګناه تصور وایې، چې کله د ګناه فکر کوې، چې کله د ګناه منصوبه په دې ذهن کې سره برابرې، الله تعالی په هغې باندې هم در باندې خبر دی. لکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام به صحابو ته ویل ول استحیو من الله حق الحیا، تاسو به د الله تعالی سه حیا کوئ خو حق حیا به کوئ. صحابه ورته ویل د الله رسول انا نستحيي من الله وقالوا الحمد لله على ذلك، اے د الله رسول موږ خو د الله تعالی سره ډیره حیا کوو او پر دې حیا باندې د الله تعالی حمد وایو او په دې باندې خوشاله یو چې زموږ زندگی کې د الله تعالی سره حیا ده. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته ویل د الله تعالی سره حیا دغه نه ده چې تاسو ته وایي، د الله تعالی سره حیا څلور کاره غواړي چې سړی د الله سره حیا لري. د ټولو سمخ کې ول یحفظ الراس وما عوا، د خپل سر حفاظت کول چې په سر کې څومره اندامونه دي، سترګې دي او ژبه ده او غوږونه دي، او د دې ټولو اندامو د ګناه څخه حفاظت کول یو، او دویم ول یحفظ البطن وما حوا، د خپل نس حفاظت کول او د نس سره چې څومره اندامونه تړلي دي، د انسان فرج او شرمګاه ده د هغې حفاظت کول. وليذكر الموت والبلاء، بل مرگ او د قبر زندگی په یاد ساتل. ومن اراد الاخره ترك زینا، چې کم څوک د اخرت فکر ولري هغه ته د دنیا خواهشات کمیږي. دا سلور خبري، او من فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة، چې کم چا دا سلور کار وکړو هغه د الله سره په حق باندې حیا وکړه. چې کم چا د خپل سر او د سر د اندامو حفاظت وکړي، چې کم چا د خپل نس او د نسر تړلو اندامو حفاظت وکړي، چې کم چا خپل قبر او آخرت په یاد کې راوګرځاوي، او کم چا چې د آخرت په فکر باندې د دنیا زیب و زینت پریښول، دا سړی د الله تعالی سره حق حیا کړی ده. او پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي دغه حیا د انسان دپاره د ایمان شعبه ده. نو مخکې ما درته ویل حیا دا یو صفت دی الله تعالی فطرتن او خلقتن په انسان کې پیدا کړی دی. چې کله انسان د مور د نس څخه پیدا کیږي، چې څومره خلقتي صفات دي، چې څومره فطرتي صفات دي، الله تعالی دا ټوله د انسان په مزاج کې وریشي. لیکن بیا وروسته چې سړی په غلط ماحول کې راس، چې کله سړی په غلط صحبت کې راس، او چې کله سړی تربیت په غلطه طریقه باندې وسی، نو هغه خلقتي صفات بیا د انسان د مزاج کې کمزوري سي. تاسو یو ماشوم بچی ګورئ چې کله د مور څخه پیدا سي، چې کله لږ غټ سي، حالانکه دی وخت کې د ده سره عقل نسته، د ده سره ډیر سمج و پوهنه لا پره نه ده ورسره، دی وخت کې که د دې ماشوم و مخ ته د بې حیایي خبرې کوي یا د بې حیایي حرکات کوي، نو هغه ماشوم د دې سه یو څه شرم محسوسوي. که د هغه ماشوم و مخ ته ته د غلیزو حرکات کوي یا د هغې و مخ ته ډیر غلیزه خبرې کوي یا د هغې و مخ ته ډیر ګنده افعال کوي، نو د هغې ماشوم د دې سه یو څه شرم و عار محسوسیږي. هغې په پراخه طریقه او په پرفې معنه باندې د دې اورېدل نسي کولی او دې ته کتل نسي کولی. د دې سه دا معلومیږي چې د دې ماشوم فطرت
د دې ماشوم اول پیدایش او خلقت الله تعالی پر حیا باندې کړی دی. ځکه الله تعالی د انسان فطرت پر حیا باندې کوي. لیکن وروسته چې د غریب ماحول غلط سي او د غریب تربیت غلط وسي او د مور و پلار په صحبت کې په غلطه طریقه باندې رالوی سي، بیا د هغې غریب هغه حیا هغه فطرتي صفات په ده کې بیا کم سي. لکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي کل مولود یولد علی الفطره، هر بچی الله تعالی په فطرتي اخلاقو پیدا کوي او خپل پیدایشي او فطرتي صفات پای کې ستا، او فطرتي او پیدایشي صفاتو کې یو صفت حیا ده په ماشوم کې الله تعالی حیا یې شي. لیکن چې کله مور و پلار راسي د مور و پلار زندگی راسي د هغې د زندگی د لیدلو په وجه باندې بیا د ده په فطرت کې بدلون راسي. تاسو ګورئ ماشوم بچی چې کله اول د مور څخه پیدا سي، د انسان دپاره فطرتي ترتیب دا دی چې هغوی به شپه په خوب کې تیروي، او د انسان فطرت الله تعالی داسې جوړ کړی دی چې هغوی به ورځ په ویښو باندې تیروي. ماشوم بچی چې کله پیدا سي چې لږ راغټ سي د هغې سمج نسته، د هغې عقل او پوهنه ډېره نه وي، لیکن د خپل فطرت د مجبورۍ په خاطر باندې چې ګوري هغه مخصوصا وختي بیدیږي، او د خپل عقل او د خپل فطرت او د خلقت په خاطر باندې هغې بیا ورځ په ویښو کې تیروي. بیا چې د ورځې ته ویده یې هغه د بیدیدلو ته نه تیارېږي، ځکه ده کې الله تعالی د فطرت تقاضا یې شی ده او دی د دې فطرت پر تقاضا باندې زندگی تیروي، او د فطرت په تقاضاو کې یوه تقاضا حیا ده. نو د ماشوم په مزاج کې الله تعالی حیا وریشي. لیکن چې کله راغټ سي نو فابواه یهودانه، بیا مور و پلار کله کله د ده فطرت ور خراب کړي چې مور و پلار ناوخته ویدیږي بچی هم دغه عادت اخي ناوخته پریوسي، چې مور و پلار کله ماخوستن ټوله شپه و ټي وي و فلمانو ته ګوري بچی هم غریب یادی ته ګوري، او چې کله مور و پلار سهار ناوخته راکښېني نو د پیچي څه بیا هغه فطرت لیرې سي، بیا د هغې بچي د فطرت د خرابوي په خاطر بچی هم په دې باندې عادي سي چې ناوخته راکښېني. نو الله تعالی خو بچی صفا پیدا کی، الله تعالی بچی کی فطرت کی ښه اخلاق کښېږدي، او د فطرت چې څومره خصال حمیده دي هغې ټوله الله تعالی په دې بچی کې کښېږدي. لیکن د مور و پلار غلط مجلس، د مور و پلار غلط ماحول، او د مور و پلار غلطه طریقه هغه بچی د فطرتي افعالو څخه بدل کړي. کله کله د مور و پلار هغه ماحول دونه غلط وي چې هغوی په خپله د اسلام او د ایمان څخه عاري او فارغ وي، نو دی غریب هم ورسره د ایمان څخه فارغ سي. کله کله هغه د یهودو ګزاره کوي، هغه د مجوسیانو ګزاره کوي، هغه د نصرانیانو ګزاره کوي، لیکن بچی الله تعالی اول پر فطرت او پر اسلام باندې پیدا کړی دی. د مور و پلار د غلط ترتیب او د غلط ماحول او د غلطې ګزارې په خاطر بچی هم هغې حد ته ورسره ورسېږي. ځکه حیات دا د انسان فطرتي صفت دی، او د حیات د فطرت په خاطر باندې چې انسان کله پیدا کیږي الله تعالی په مزاج کې حیا ورښيي. حضرت آدم علیه الصلاة والسلام ته الله تعالی په جنت کې زندگی ورکړه، لیکن جنت کې د دشمنی د شیطان سره راله، ځکه شیطان چې الله تعالی د عبادت او د خپل دربار سره شړلی و د آدم علیه السلام په وجه شړلی. حضرت آدم علیه الصلاة والسلام چې کله په جنت کې زندگی تیروي نو الله تعالی د یو حکمت په خاطر باندې شیطان ورسره دننه کوي. حضرت آدم علیه الصلاة والسلام ته الله تعالی دا امر کوي چې نور اے آدم په جنت کې تو زنانه ټوله زندگی تیروي، لیکن ولا تقربا هذه الشجره، الله تعالی یو خاص بوټی ورشي وای دی ته به نه نږدې کیږي، که ته یا زنانه دې بوټي ته ورنږدې سواس پتکونا من الظالمین، بیا به تاسو ناروایست نافرمانه بیست، بیا به تاسو ظالمان یست. ما درته ویل شیطان الله تعالی د یو حکمت په خاطر جنت له ورسره راوستی، او شیطان د حضرت آدم علیه الصلاة والسلام سره ډیر نږدې زندگی تیروي. نو شیطان د حضرت آدم علیه الصلاة والسلام و حضور ته د یو ډیر خیرخواه د یو ډیر همدرد په شکل ځان نږدې کوي، او شیطان حضرت آدم علیه الصلاة والسلام ته وایي چې د دې درختې څخه خوراک شروع کړه، او د هغې دوکه دا ده ورته وایي چې د دې درختې څخه دې خوراک نه یې کړی، الله تعالی دې هر وخت د جنته ایستی سي، لیکن که دې د دې درختې څخه خوراک وکړې بیا دې الله تعالی هم د جنته نه سي ایستی. حضرت آدم علیه الصلاة والسلام به ډېر انکار کوی، حضرت آدم علیه الصلاة والسلام دغه درختې خوراک ته نه تیارېدی. نو شیطان به څه کول، وقاسموهما انی لکما لمن الناصحین، د به قسمونه ورته اخیستل، د به قرنونه ورته اخیستلو، او د به قسمه قسم تاکیدات ورته کول چې انی لکما لمن الناصحین، زستی خیرخواه یم چې کومه مشوره درکوم دا مشوره د خیرخواهۍ په خاطر درکوم.
حضرت آدم علیہ الصلات والسلام د شیطان په دوکه باندې، د حضرت آدم علیہ الصلات والسلام د کور زنانه د شیطان په دوکه باندې د اغه درختی په خورک کې رالو، چونکه دا د الله تعالی نافرمانی او الله تعالی د دې سم نه کړی و. او چې کله د اغه درختی سه خورک وکړي د الله تعالی د نافرمانی اثر دستی ښکاره سو. اول اثر دا و د حضرت آدم علیہ الصلات والسلام او د ده د زنانې سه د جنت لباس لیرې سو، او چې کله د جنت لباس ځینې لیرې سو د دوی بدن لڅ سو. د ټولو سه مخکنی حرکت چې حضرت آدم علیہ الصلات والسلام او د ده زنانې وکړي، هغه دا وکړو چې ژر یې دې درختو ته منډې ورولې، دې درختې ته ور منډې که دې درختې، چې د هغې په خاطر د خپل ځان حیا خوندي کړي. حالانکه دی وخت کې د الله تعالی د طرفه د حیا هیڅ امر نشته، دی وخت کې د الله تعالی د طرفه دا حکم نشته چې ستا ځای عورت دی او ته به د عورت خوندیوالی کوي، دی وخت کې د الله تعالی د طرفه د پردې حکم نه دی راغلی، او دی وخت کې د الله تعالی د طرفه پردې خبره تاکیدات نه دی راغلی چې ته به د خپل ځان حفاظت کوي. لیکن د حضرت آدم علیه الصلات والسلام په فطرت کې الله حیا ورسره شوی وه، نو د هغې فطرتي حیا په خاطر باندې حضرت آدم علیه الصلات والسلام د ټولو سمنډې کې پر درختو ګرځېدی او درختو ته به یې دا ویل چې زما پرده خوندي کوي او زما عزت خوندي کوي، زما ابرو خوندي کوي، زما عورت خوندي کوي. لکه قرآن کریم وایي چې کله د درختې سه خوراک وکړي او بدت لهما سوآتهما، دستي خپل اندامونه او چې کوم پرده د فردي والا د عورت والا اندامونو هغه ټولو ښکاره سو، نو وتفقا یخسفان علیهما من ورق الجنه، دوی به منډې والې او پر دې بدن باندې به ژر د جنت پاڼې د درختو راګرځولې، او په دې باندې به یې د ځان عورت خوندي کوی او په دې باندې به یې د خپلې حیا حفاظت کوی. نو ما درته ویل دا حیا د انسان په فطرت کې پرته ده. حیا د اسلام د حکم سه مخکې مخکې چې د اسلام د حیا د حفاظت حکم نه و راغلی، هم د انسانانو په فطرت کې حیا وه، او د حیا د حفاظت د انسانانو عادت و او د انسانانو مزاج و چې هغوی به د خپلې حیا حفاظت کوه. ځکه حضرت آدم علیه الصلات والسلام په جنتو کې د ټولو سه مخکې د دې خبرې تلاش کوی چې زه به د خپل بدن د اندامو حفاظت په کوم شکل باندې کوم. ځکه حیا دا په انسان کې الله تعالی یې شی ده، او یو انسان فطرتن او خلقتن دا بغیر د حیا سره الله تعالی نه دی پیدا کړی. لیکن ما در ټول د بد مرغه چې کله د انسان ماحول خراب سي، د انسان صحبت خراب وسي، د مور و پلار په ذریعه باندې د انسان و تربیت په غلطه طریقه باندې وسي، بیا خو هغه معاشره د حیا سره دومره عاري و لغړه سي، یي بیا په هغه معاشره کې لسوالی د ځان دپاره هنر و کمال بولي. نن چې په کومو لویو ښارو کې کم انسانانو اوسیږي چې هغوی د معاشرې مهذب خلک ځان بولي، چې کومې زنانې د معاشرې روشن خیاله زنانې ځان بولي، د هغې زندګي که تاسو وګورئ په هغې کې برهنګي، په هغې کې لسوالی، په هغې کې د اندامو ښکاره کول دا دوی د ځان یو فن بولي، یو پیشین یې بولي، یو هنر یې بولي، یو کمال یې بولي. بیا هغې کې کمالداره زنانه هنرداره زنانه هغه بلل کیږي چې د هغې لاسونه ښکاره دي، د هغې پښې ښکاره دي، د هغې زنګنونه ښکاره دي، د هغې ورنونه ښکاره دي، د هغې د بدن مستور اندامونه ښکاره دي. دا د ځان هنر بولي، دا د ځان کمال بولي. او ډېر حیادار هغه انسانان چې هغې پر ځان باندې داسې لباس راګرځولی چې هغه لباس پر دې بدن باندې داسې چست او مشتی دی چې د بدن د اندامو ټول جوړونه پر هر ځای باندې یو انسان تور معلومیږي، او دا د ځان پټوالی بولي. حالانکه پیغمبر علیه السلام وایي رب کاسیت فی الدنیا عاریت فی الآخره، دا زنانې قسم ظاهرا فټې دي لیکن په آخرت کې دا په لطف شمارل کیږي. ځکه چې کله د انسانانو هغه فطرت کمزورې سي، د انسانانو هغه خلقتي اعمال او صفات کمزورې سي، نو بیا په انسانانو کې د حیا بجای لسواله کمال او پیشین او هنر بلل کیږي. لیکن د انسانانو دغه فطرتي کمزوري، د انسانانو دغه خلقتي کمزوري په دې باندې د هر چا څخه زیات عالم د الله تعالی ذات، چې انسانانو کې خو فطرت کې خو حیا ده، لیکن د غلطو محولو په وجه، د غلطو ترتیبو په وجه به د انسانانو هغه خلقتي صفات، هغه فطرتي صفات کمزوري سي. او چې کله فطرتي او خلقتي صفات په انسانانو کې کمزوري رالو، د انسانانو په حیا کې به کمی راسي. او چې د کم چا معاشرې په حیا کې کمی رالی، د هغې په ایمان کې کمزوري ده،
او چې د کوم چا ایمانی کمزوري نصیب سولا دا غي بیا د دنیا او د آخرت د یو ځای نجات هم نه په نصیب کیږي. ځکه الله تعالی د دې معاشرې د خلاصون دپاره د حیات د حفاظت دپاره یو څو دروازې ایښي دي چې اول به د حیات د حفاظت دپاره دا دروازه بندی او د حیات د حفاظت دپاره الله تعالی یو څو بند ټاکلي دي چې کله دا بند تر څو پورې ولاړې د حیا حفاظت دی او که چیرې دا بند مات سو بیا به بې حیایي د سیلاب په شکل در باندې راځي. نو که هغې دروازې او د هغې بندونو سړی لحاظ وکړي بیا خو به معاشره کې د سړي حیا محفوظه وي. بیا به معاشره کې الله تعالی چې پر کوم فطرت انسان پیدا کړی دی پر هغې فطرت به د انسان زندگی تیری شي. په هغې بندونو په هغه دروازو کې اولنۍ دروازه د هغې ابتدا الله تعالی د سترګې څه کړې ده چې کله د بې حیایۍ پر ځای باندې راغلې نو د ټولو څه مخکې به د خپلې سترګې حفاظت خپلې سترګې مځکې ته اړول خپلې سترګې کښته کول د خپلو سترګو حفاظت کول او چې کله سړی د خپلو سترګو د حفاظت عادت ځان له جوړ کړي بیا به د هغې هغه ایماني جز چې حیا ده هغه به باقي او سالمه پاتې او که د سړي څه خپلې سترګې بې جله وسي او خپلې سترګې ځینې آزادې سي نه د زنانې سره ګرځي نه د غلط تصویره سره ګرځي نه د غلط فلمه سره ګرځي نه د غلط شکله سره ګرځي بیا خو سترګې زناکار سوې او چې سترګې زناکار سوې بیا حیا خرابه سوه او چې حیا خرابه سوه په انسان کې هغه اصلي فطرت او چې کله په انسان کې اصلي فطرت خراب سلو بیا خو د انسان زندگی په بیکاره فطرتو کې راله او د هغې زندگی خرابي بیا د انسان د هغې سره مخامخ کیږي. ځکه الله تعالی قرآن کریم کې وقل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم نارینو ته الله تعالی وایي چې کله پر بې حیا ځای باندې راغلی نو که د خپلې حیا حفاظت کوئ د نظر به کښته مځکه ته او وقل للمؤمنات يغضضن من ابصارهن زنانو ته الله تعالی دا حکم کوي چونکه معاشره کې زنانم د الله تعالی په احکامو مکلفه ده. اے زنانې چې د بې حیایۍ پر ځای باندې رالې ته به هم خپل نظر کښته کوي. نو که نارینه د بې حیایۍ پر ځای باندې او زنانه د بې حیایۍ پر ځای باندې خپل نظر کښته کړي دا هغه اوله دروازه ده چې دا بنده وساتل سي بیا به حیا محفوظه پاتې وي. دا هغه اول بند دی چې دا بند تر څو پورې مات نه سي تر هغې وخته پورې حیا محفوظه ده پر انسان باندې د بې حیایۍ سیلاب حرکت نه سي راکولی. ځکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ویل النظر سهم مسموم من سهام ابلیس دا د انسان د سترګو نظر دا د ابلیس د غشو څخه یو غشی دی. فمن غض بصره چې د بې حیایۍ پر ځای سړی خپل نظر کښته کړي نو ازاقه الله عبادة یجد حلاوته فی القلب الله تعالی به داسې عبادات په نصیب کړي چې هغه عبادت به ده ته په زړه کې حلاوت او سکون ورکړي. نن زموږ د عباداتو څه حالت دی چې کله مسجد له راسم د لمانځه په تلاوت د لمانځه په کولو کې زه تنګیږم لیکن د باندې چې هر څومره زندگی تیروم په هغه کې زه کمی او تنګي نه محسوسوم. چې کله قرآن کریم سره وغوړوم د هغې یوه سفاره تلاوت کول زما پر دې زړه باندې بوج کوي لیکن که دلته په مجلس کې 15 ګنټې ناست یم زه یوه ذره تکلیف نه محسوسوم. لمانځه کې حلاوت نشته په عبادت کې خوند نشته په لمانځه کې تنګي ده په عبادت کې تنګي ده. او دا د حلاوت د عبادت او دا سکون د عبادت او دا خوشحالي د عبادت دا الله تعالی هغه چا ته په نصیب ورکوي چې کوم څوک د بې حیایۍ پر ځای باندې خپل نظر کښته کوي. ومن لم یغض بصره چې کوم څوک نظر نه کښته کوي نه د بې حیا زنانې څه نظر راګرځئ نه د بې حیا تصویره څه نظر راګرځئ نه د بې حیا فلمه څه نظر راګرځئ نه د بې حیا ډرامې څه نظر راګرځئ نو بیا خو پیغمبر علیه الصلاة والسلام کحل بصره بمزود من النار بیا به د قیامت میدان کې د جهنم یو سلایی راکړل کیږي هغې به د جهنم د اور څه برابر څه وي په هغې باندې به د دې بنده سترګې ورتورول کیږي چې په کومو سترګو باندې سړي بې حیایي کړې ده او چې په کومو سترګو باندې سړي غلط نظری کړې ده. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام په تعلیماتو کې بلکې د الله تعالی په آسماني هدایاتو کې اولنۍ هدایت دا دی چې سړی به د حیات دروازه بند ساتي او د حیات د دروازې اولنۍ بند هغه دا دی چې د بې حیایۍ پر ځای باندې به سړی خپلې سترګې او نظر کښته ساتي. حکیم الامت حضرت اشرف علي ثانوي رحمت الله علیه لیکلي دي
چله تعالی چې کله شیطان د خپل درگاه سره اند کې نو شیطان د الله تعالی څخه غوښتنه وکولی الله ته ماته در قیامت پورې زندگی راک الله تعالی ورته زما د طرفه ازادي د در قیامت پورې ته ژوند دی د چې کله د الله تعالی فیصله واورېدله دستی قسم وخوړې قل فبعزتك لأغوينهم أجمعين زما د ستا په عزت قسم چې ستا بندگان به ټوله گمراه کړم څنګه د کومې خوا به گمراه کړم لآتینهم من بین ایدهم مخامخ برازم ومن خلفهم د شا د خوا برازم وعن ایمانهم د راسته طرفه برازم وعن شمائلهم د چپه طرفه رازم چار چاپېره زه پر دې باندې احاطه لرم د هر طرفه کې وکتل زما سدی نشي خلاصېدلی لیکن شیطان په دې وخت کې دوه جانب نه دي ذکر کړي یو لوړ طرف ته یو لاندې طرف ته شیطان وایي مخامخ زور ته ولاړیم د شا د خوا زور پسې پر راسته طرف زور ته ولاړیم په چپه طرف کې زه د ګمراهۍ کوشش کوم پر دې څلور طرف زما سره نشي خلاصېدلی لیکن څو طرفه پاته دي آسماني طرف پاته دی لوړ طرف او لاندې طرف او چې کله ته په دې لاره کې روانې او دې بازار کې روانې او په بې حیا شارو په بې حیا ترتیباتو کې روانې نو انسان ته د شیطان د حفاظت صرف دوې لارې پاته دي یا به ته آسمان ته ګورې یا به ته مځکه ته ګورې لیکن که چیرې سړی آسمان ته ګوري بیا خو سړی د خپل مقصد ځان نسي رسولی دلته لګېدلی دلته په سړي کې مښتی دلته په دیوال کې مښتی نو حکیم الامت حضرت اشرف علی تانوی رحمت الله علیه لیکلی دی چې انسان ته د حفاظت د شیطان څخه یوه لار پاته ده هغه دا ده چې سړی بښت وکړي چې په کومه لار کې سړی روان دی چې کله پر بې حیا ځای باندې رالی چې کله پر بې حیا انسان باندې رالی او چې کله پر بې حجاب ځای باندې رالی نو بیا چې انسان د ځان د حفاظت ترتیب تړي او د خپلې حیا حفاظت کوي د هغې دپاره د شیطان څخه د حفاظت صرف یوه لار ده چې د مځکې ته به ګوري د دې خپلو پښو نوکانو ته به ګوري د دې خپلې روان او د تګ دې مخکې ځای ته به ګوري چې د هغې په خاطر به شاوخوا دی نه ګوري او د هغې په خاطر به یو طرف او بل طرف باندې دی نظر نه اړی ځکه ماحول بې حیا دی ماحول بې پرده دی او انسان د سترګو په زناو په ګناه کې دستي مبتلا کیږي نو بیا د حیا د حفاظت دپاره اولنۍ لار قرآن کریم دا لیکلې دا اولنۍ دروازه چې هغې به بنده ساتي هغه دا ده چې خپل نظر به د بې حیایۍ پر ځای باندې کښته ساتي او چې کله سړی د خپل نظر حفاظت وکړي بیا د ډېره حده سړی د ګناه څخه محفوظ وي حضرت عمر رضی الله عنه زمانه ده د شام والی حضرت ابو عبیده ابن جراح ده حضرت ابو عبیده ابن جراح رضی الله عنه د شام په طرف کې یو قلعه ده نه فتح کیږي پر هغې باندې د مسلمانانو محاصره ډېره اوږده سوله لیکن هغه خلک مسلمانانو ته تسلیمېدلو ته تیار نه دي چې کله هغه خلک رومیان دي د شام او د عیسایت پر دین باندې دي چې کله هغه په دې باندې پوه سول چې اوس خو محاصره پر موږ باندې ډېره اوږده سوله او زموږ د خوراکو د هر څه قلت نو اخر کې د مسلمانانو دپاره یو ترتیب جوړ کړ چې د مسلمانانو والی حضرت ابو عبیده ته حال راواستوي چې زموږ قلعې دروازه خلاصه د موږ نور وتا ته تسلیم لیکن موږ د تسلیمېدو په خاطر باندې یو شرط لګوو چې ته چې زموږ قلعې له ځې د دې ښار پر لار به راځي په دې ښار کې به راځي بیا به زموږ قلعې له راځي او هغوی په زړه کې دا سوچ او دا فیصله سره وکړه چې د ښار ټوله طرفونه به د بې پرده او د بې حیا زنانو سره ډک ودرو د لارې یو کونج او بل کونج او مجاهدینو چونکې ټوله زمانه د سفر تېره کړې ده او د کورو څخه ډېرې لرې پاته شوي دي نو چې کله راسي پر دې ښار باندې پر دې زنانو باندې ستر لګېږي او چې کله پر زنانو سترګې ولګېدلې د دوی په حیا کې کمی راسي او چې کوم ځای کې په حیا کې کمی رالی د انسان په غیرت کې کمی راسي او چې کوم ځای کې غیرت کې کمی رالی هغه سړی د ایمان د کمزورۍ سره مخامخ کیږي ځکه پیغمبر علیه السلام وایي لا ایمان لمن لا غیرت له چې کوم چا کې غیرت نه پای کې ایمان نه نو هغې د ځان دپاره دا ترتیبونه جوړ کړو چې پر دې لار به راځي او د ښار ټوله طرفونه یې په بې حیا زنان ورته وایي حضرت ابو عبیده د هغې خبره ومنله هغې ته د دې حکمت و مصلحت او غرض څه نور معلومېږي چې اخر څه وجه ده نو چې کله حضرت ابو عبیده رضی الله عنه لشکر راوستې ښار ته رانږدې شو نو دستي چونکې الله تعالی یو صحابي دی او د مسلمانانو امیر دی الله تعالی هغې ته فراست او هوشیاري ورکړې ده چې کله پر ښار باندې نظر ولګېدی د ښار وښایست و دې ته یې وکتل نو دستي یې مجاهدین ودرول
او چې وی درول برایت المجتدى الله فرمان داده وقل للمؤمنين يغضوا من ابصارهم د دې ځای صدقې در دروازې پورې ستاسو در ټولو نظر به پر خلکو تواندي بیا مجاهدین په هغه شکل باندې روان دي روان دي روان دي چې خپلو ګوتو ته ګوري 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 چې در سو پورې د رومیانو د قلا پورې رسېږي او چې کله په ښار کې یو طرف و بل طرف ته ونه کتل سو د هغې نظر پر بې حیایي باندې نه رالی د هغې د حیا حفاظت وسو د هغې د غیرت حفاظت وسو نو ځکه د هغې په مخ کې بیا رومیانو د مقابلې څه توان نه درلودی نو په دې شکل باندې حضرت ابو عبیده هغې د خپل لشکر حفاظت وکړی او خپل لشکر یې د خپل منزل مقصوده پورې ورسوی او د رومیانو فتح الله تعالی د طور په نصیب کړ ما درته ویل د حیا د حفاظت اولنی بند اولنی دروازه دا ده چې خپل نظر کښته کول او چې در سو پورې د انسان نظر کښته وي بیا خو د انسان حیا محفوظه وي د انسان غیرت محفوظه وي او د انسان حیا او غیرت د انسان د هر بد کار سه سړی راګرځي او د هر بد کار سه ده ته یو حجاب یو معنی راګرځي چې کله مجاهدین واپس مدینې منورې ته راغلل نو د مدینې منورې خلکو به د دې ښار پوښتنه ځین کوله چې تاسو چې کوم ښار فتحه کوي او کومه قلعه مې فتحه کړه د دې ښار د تعمیرات څنګه تعمیراتو لوړو که کښته وو نو ټولو مجاهدینو به قسم ورته خوړی چې موږ د هغه ښار د دوکانو دروازې نه دي لیدلي نو موږ به د ښار د تعمیراتو څه معلومات درکړو چې هغې لوړو که کښته وو ځکه موږ د خپل امیر په هدایت باندې د ښار در قلعې پورې په داسې شکل دروازه ځان رسولی دی چې موږ شاوخوا په دې کې کتلی نه دي ما درته ویل د حیا حفاظت که سړی کوي هغې په دې شکل باندې یوه طریقه دا ده چې سړی به خپل نظر کښته کوي او د نظر کښته کول دا د انسان د حفاظت بهترینه طریقه ده چې کله د انسان نظر کښته وي نو بیا خو انسان یو طرف بل طرف ته کتلی نسي او د نه کتلو په خاطر باندې د انسان په دماغ کې د ګناه داعیې نه پیدا کیږي د ګناه ته حفاظت تقاضاوې نه پیدا کیږي او د ګناه سره د حفاظت اولنی قدم هغه پر دغه ځای باندې لګول کیږي او دویمه طریقه چې علماو دویمه دروازه او دویم بند لیکلی دی چې په هغې سره به د انسان حفاظت د حیا کیږي هغه دا دی چې د الله تعالی د نعمتونو تصور فکر کول چې الله تعالی څومره عظیم ذات دی او ما ته یې څومره نعمتونه راکړي دي او دا ټول نعمتونه الله تعالی ما ته په مفته کې راکړي دي او په هغه نعمتو کې یو نعمت دا سترګې دي او د دې سترګو دید کول دي چې دا دومره عظیم نعمت دی زما عقیده دا ده که چیرې د ټولې دنیا حکومت د ټولې کورې حکومت د دې په مقابل کې راسي نو یو سړی دا د سړي دانایي نه ده چې هغې سترګې د لاسه ورکړي او د مځکې کوره ځان له خپله کړي بلکې د دې مځکې ټوله کوره د دې دوو سترګو نعمت مقابله نه سي کولی او نه د دې قیمت پېښولی سي لیکن زما او ستا سره یې ځکه قدر نسته چې ما او تا ته په مفته کې الله تعالی راکړی دی نه پر دې باندې زموږ څه مال او دولت لګېدلی دی نه پر دې باندې زموږ څه محنت او مشقت لګېدلی دی بس د ابتدا سه چې سړی پیدا سي در مرګه پورې الله تعالی په دې مخ کې یو خودکاره ماشین لګولی دی چې په څومره اسانه طریقه سره په دې سره انسان د ټولو اشیاو دیدار کولی سي د دې نعمت قدر هغه چا ته ورمعلومیږي چې کوم څوک الله تعالی د سترګو د دید څخه محروم کړی دی تاسو ورسئ د هغې څخه پوښتنه وکړئ چې ستا کوم حالت دی نو چې الله تعالی انسان ته سترګې د یو عظیم نعمت په شکل ورکړي دي او بیا په دې سترګو باندې الله تعالی انسان ته لارې او دنیا کې د انسان د ضروریاتو اشیا لیدل او قیامت کې دې سترګو باندې د الله تعالی د ذات دیدار کول لیکن دا سترګې په غلطو اشیاو کې استعمالول دا د الله تعالی د ذات ناشکری ده او دا د دې نعمت ناشکری ده او کله سړی د نعمت ناشکری کوي نو الله تعالی او هغه منعم هغه نعمت د سړي څخه اخلي نو په دې نیت باندې چې د الله تعالی د دې دومره عظیم نعمت ناشکری ولې کوم یو خو د دې نعمت په ناشکری کې چې په دې سره زه غلط نظر کوم الله تعالی زه د عبادت د خوند څخه محرومه کړی یم او د دې غلط نظر په خاطر به الله تعالی د قیامت په میدان کې زما سترګې د اور د جهنم په سلاوي باندې راتوروي او د دې څه د ټولو څه لویه سزا دا ده چې کومې سترګې په دنیا کې غلط نظری کوي هغې د قیامت په میدان کې د الله تعالی د دیدار څخه محرومه بیا نصیبوي چې په کومو سترګو په دنیا کې سړی غلط نظر کوي په کومو سترګو سړی په دنیا کې بې حیا تصویرونه ګوري په کومو سترګو باندې په دنیا کې سړی بې حیا زنانو ته ګوري
او په کوم سترګو باندې سړی د خپل حیا حفاظت نه لري او په دې سترګې به جلوي لکړي، نو ما در تل اغه سترګې د قیامت په میدان کې د الله تعالی د دیدار سره محروم او بے نصیب وات. نو بهترین عبادت پیدا کول او د دې سترګو د نعمت شکر ادا کول او د قیامت میدان کې د الله تعالی د دیدار لایق جوړیدل، دا ټول پر دې سترګو باندې دي او دا ټول د سترګو د نظر پر حفاظت باندې دي چې سړی د خپل نظر حفاظت د غلطو ترتیباتو سکي. ولیکن دا خبرې صرف د اورېدو سره کار نه لري، دا خبرې د مشک سره کار لري. چې کله د حرامو پر ځای باندې رالی، چې کله د بېحیایۍ پر ځای باندې رالی، تا په مشک باندې په تجربه باندې دا سترګې کښته کړه چې بیا تا ته الله تعالی په دې لمانځه کې څومره خوند درکوي، تا ته الله تعالی په دې عبادت کې څومره خوند درکوي. خو ما درته ویل دا صرف د اورېدلو خبرې نه دي، دا د ویلو خبرې نه دي، دا د مشک خبرې دي. کله کله بعضې نوجوانان سړي له راسې ما له راس مولوي صاحب زما نظر نه کنټرولېږي، ته ما ته یو دعا را وکړه چې د هغې په خاطر باندې زما نظر کنټرول. کله کله خو لا یو بعضې نوجوانان در دې حده پورې راسي، مولوي صاحب یو تعویز دې را کړی وی چې په هغې سره زما نظر کنټرول شو. ګوره، نظر نه په دعا کنټرولېږي، نظر نه په تعویز باندې کنټرولېږي، نظر نه په نورو اذکارو باندې کنټرولېږي، نظر صرف د انسان په همت باندې، د انسان په قصد باندې کنټرول کېږي، د انسان په عزم باندې کنټرولېږي. چې انسان پر دې ځای باندې قصد وکړي چې پر هغه ځای باندې نظر بد نظرۍ موقدر باندې راله، دې نفس ته قسم ورکړه چې زما په خدای قسم چې پر تا باندې چړې چلیږي، لا به هم ته پر دې ځای باندې نظر نه وکړې، بلکې دا نظر به کښته کړي. ابتداءً چې ته نظر کښته کوې دومره تکلیف به درکوي لکه پر دا زړه چې چاړه تېرېږي. لیکن ته لس واره پر یو ځای باندې قصدن نظر کښته کړه او پر دې نفس باندې بوج راوله، پر دې نفس باندې فشار راوله، یولسم ځل ستا مشک اوسي، ستا تجربه اوسي، بیا د دې نظر په کښته کولو کې تا ته خوند وي، او بیا په دې کې حلاوت وي، په دې کې خوږوالی، بیا د دې په کښته کولو کې پر انسان باندې څه بوج او تکلیف نه راځي. زکات د نظر کښته کول دا د حیا د حفاظت، د الله تعالی د نعمتو فکر کول، د الله تعالی د نعمتو احساس کول، دا د انسان د نظر د حفاظت بهترین ترتیبونه دي. او د دې سره سره یوه خبره چې د ګناه د هغې اثراتو صبرېدل، چې زه نن د بد نظرۍ په ګناه باندې اخته یم او زما څه په زندگی کې بد نظری کیږي، او که زما دغه بد نظری دغسې دایمي پاتې سي، نو د دې غلط نتیجه، د دې غلط اثر او د دې غلط ترتیب دا به خامخا زما پر زندګۍ باندې راځي. ځکه هره ګناه چې د مځکې پر مخ باندې سړی کوي هغې ګناه ضرور اثر لري. علماو لیکلي دي یو اثر یې د نکیر په شکل دی. نکیر دا معنی چې کله سړی ګناه وکړي پر هغه ځای دستي پر سړي باندې اثر راسي. سهار دې ګناه وکړه، له ماښام دې دستي نتیجه ولیدله، او د ورځې دې ګناه وکړه، د شپې دې دستي نتیجه ولیدله. ما په دې خپلو سترګو باندې بعضې خلک داسې لیدلي دي، هغه ما ته وایي مولوي صاحب زموږ عجیب عادت دی چې یو ساعت که ګناه راسه اوسي دستي د هغې اثر باندې ښکاره کېږي. وایي چې کله ګناه په د ورځې وکړه، ماښام چې ورسم د کور والا سره په ژبه نه پوهېږم، ماښام چې ورسم زوی مې نافرمانه د زوی سره په ژبه نه پوهېږم، او ماښام چې ورسم په کور کې نعمت پروت وي ډېر ځله دغه نعمت په خوند باندې نه پوهېږم، دا زما زندگی، دا زما یقین دی چې دا زما د ورځې د ګناه اثرات. نو چې کله د سړي څه ګناه اوسي، بد نظری اوسي، نو د دې معنی دا ده چې د هغې سزا الله تعالی انسان ته ضرور ورکوي. زه کله د یو زرګر قصه بیانوم، امام غزالی رحمه الله لیکلی دي یو زرګر دی، هغه کور ته غرمه راغلی، کور ته سبزي راوړي. چې کله کور ته راغلی هغه زنانه چې مخله ورله راغله د ده سبزي اخلي، هغه زنانه ژاړي. دی ورته وایي زنانې ولې ژاړي؟ هغه ورته وایي ګوره، دغه بچی یتیم چې موږ په کور کې شپاړس کاله پاللی دی، نن چې دی ځوانۍ ته راورسېدی موږ د زوی په شکل په دې کور کې پاللی دی او په زوی باندې مې نیولی دی. نن ما ورته وویل د سامان مې ځینه او سودا مې راوغوښتله، چې کله یې سودا راوړله زه یې در دې لاس ونیولم، او د لاس یې په غلطه اراده باندې راکښېښی. ما ته ډېر افسوس ودرېدی چې دنیا څومره بې وفا ده، زمانه څومره بې وفا ده، چې کوم بچی ما په کور کې د بچي په شکل لوی کړی و نن هغوی ما ته غلطه اراده لري. هغه زرګر به راوژړل، لویې زنانې په خدای قسم د دې بچي ګناه نه ده، ګناه زما ده، ټوله ناجایز ما څه سوي دي،
مانن په زرګری کې زنانې رالې او زنانې ته مې د زرو بنګړۍ ور په لاس کاوی او شیطان را باندې غالب سو په شهوت مې د هغې لاس ونیوی د هغې سزا الله تعالی نن ما ته دستي په خپل کور کې راکړ. نو ما درته ویل د ګناه یوه سزا نکیر ده او نکیر دا مانا چې کومه ګناه دې وکړل الله تعالی به ځای پر ځای د هغې سزا درکړي، ځکه دا فطرت دی، دا څه شریعت نه دی. په شریعت کې معافی ستا، په فطرت کې نشته. په فطرت کې قانون دا دی چې څه کرې هغه برې بی. بس یو سړی دی دا په دې غلط فهمي کې نه راځي چې زه به د پردي سړي زنانې ته غلط نظر کوم او زما زنانه ته به خلک غلط نظر نه کوي. دا ممکنه نه ده چې زه به د چا د کور عزت خرابوم او زما د کور عزت به محفوظ وي. دا ممکنه نه ده چې زه به د بل چاو لور ته د بل چاو بچی ته په غلط نظر باندې ګورم او زما بچی او زما لور دې د بل د غلط نظر سه او د بل د غلطه ترتیب سه محفوظ سي. دا ممکنه نه ده چې کله دې په دنیا کې څه وکړو هغه سي به در سره کیږي. زوی چې کله د پلار سره ناجایز وکړي نو بیا چې کله دې بوډاوالي ته ورسیږي مشر زوی به د ټولو مخکې د ده سره ناجایز کړي. چې کله یو سړی د مور سره ناجایز وکړي نو بیا به په اولاد کې داسې څوک پیدا کیږي چې ضرور به دی د ډیرو مشکلاتو سره مخامخ کوي. ما درته ویل دا فطرت دی، دا د الله تعالی ترتیب دی، دا د الله تعالی قانون دی او په قانون فطرت کې معافی نشته چې څه دې وکړو هغه به در سره کیږي. نو کم سړی چې بد نظری کوي د بل زنانې ته په بد نظر ګوري په خدای قسم د خپلې زنانې سره ظلم کوي، ځکه د ده زنانه قطعا نه محفوظه کیږي. چې د بل بچی ته په غلط نظر باندې ګوري د خپل بچی سره ظلم دی، ځکه د ده بچی قطعا نه محفوظه کیږي. یا ده ته د هغې علم شته یا نشته، یا دی په هغې باندې خبر دی یا نه دی خبر، دا د الله تعالی ترتیب دی، دا به ضرور داسې کیږي. نو د ګناه یوه سزا الله تعالی انسان ته د نکیر په شکل ورکړي. نکیر دا معنی چې پر کوم ځای دې ګناه وکړه دستي الله تعالی سزا درکړي. مجاهد ابن عوز رحمه الله فرمای هغه وایي چې کله زما سره د ورځې ګناه وسي ماخستن چې کور ته راسم زنانه پانی پوهېږم چې دا زما نافرمانه ده، که زنانه نه وي په مینځ او په خادمه پوهېږم چې دا نافرمانه ده، او چې کله خادم نه وي دغه کومه سوارلي چې زما دپاره په کور کې ولاړه ده چې کله زه هغه سوارلي له لاس وړم هغه مې نافرماني کوي، ځکه ما د خپل رب نافرماني کړې. او دویم کله کله الله تعالی دا ګناه لړ ځنډوي، سزا لړ ځنډوي. ناجائز د سړی سره په ځوانی کې وسی، ګناه د انسان سره په ځوانی کې وسی، لیکن د هغې اثر په بوډاوالي کې پر سړی راورسیږي. په بوډاوالي کې زنانه نور سره چلیږي، په بوډاوالي کې زامونو زنانه دواړه ورته یوه خواته سي، بیا د هغه بوډا زندگی داسې ستړي چې د ډېره شرمه سه د خپله زندگی چاته ښکاره کولی نسي. بیا ډېر ځله هغه بوډا د خپل مرګ او د دې خپلې زندګۍ اختتام دا په دعا باندې د الله تعالی څخه غواړي، ځکه کور د ده دپاره د جهنم یو منظره بیا پیښیږي. هغه بچی چې ده په څومره نازو باندې لوی کړی دی، هغه زنانه چې ده په څومره نعمتو کې راپاللې ده، هغه بچی چې په څومره نازو باندې ده واده ولور کړی دی او په څومره خرچو باندې ولور کړی دی، بیا هغه بچی د ده زندگی دا حال ته رسولی، هغه زنانې د ده زندگی دا حال ته رسولی چې دی د خپلې زندگی بجای په مرګ باندې خوشحاله. یو ورځ یو بوډا مال رالی مروی مولوی صاحب زه خو ګناه نه کوم، قسم راته اخي زه په ګناه نه یم، لیکن زندگی مې ډېره ستړې ده اخر ولي. نظر ته هم سړی تا چې ځواني تیره کله دا چې په ځوانۍ کې څه وکړو څه زندگی تیره کا، آیا تا د زندگی د ټولو ګناهو څه توبه کښلې؟ نو هغه وایي چې د ټولو څه خو به مې نه یې کښلې ده، اکثرو څه مې کښلې ده. نو زه هم د کومې ګناه سه چې تا توبه نه ده کښلې هغه در نن ستا په عملنامه کې لیکلې ده، او د هغې ګناه سزا نن په بوډاوالي کې الله تعالی تا ته درکوي. د هغې ګناه اثر دی، د هغې ګناه سزا ده. نور که دا ظلم در سره کیږي که ناجایز در سره کیږي، دا ستا د خپلو کړنو نتیجه ده، د هیچا ظلم ستا سره نه دی. نو د ګناه دویمه سزا پر انسان باندې کله کله څه وځنډیږي، لیکن د ټولو څه خطرناکه سزا هغه دا ده چې د خفیه تدبیر په شکل وي چې الله تعالی دا سزا د زندګۍ تر پایه پورې وځنډوي. ډېر خلک زندگی په ګناه کې تیروي، لیکن د الله تعالی د طرفه د نعمتونو ور باندې باران، نه د هغې په صحت کې څه کمی راځي، نه د هغې په مال و دولت کې څه کمی راځي، نه د هغې په نعمتو کې کمی راځي، نه هغې ته بل مشکل ور پېښېږي.
او د ټولو څخه خطرناک خبره دا ده چې سړی په ګناه کې اختی او د الله تعالی د طرفه د نعمتو ور باندې بارانی دا هغه د سړی استدراج دی چې الله تعالی په غفلت او په ګناه کې درجه درجه نور پورته کوي، الله یې نه راګرځي. الله تعالی وایي فلما نسو ما ذکرو، چې کوم خبرې ما د ده مخ ته د دین په شکل باندې شوې هغه ټولې د ده صحیح شوې. نه دین پیژني، نه لمونځ پیژني، نه عبادت پیژني، نه د الله تعالی قدر پیژني. فتحنا علیهم ابواب السماء، الله وایي د اسمانو دروازې ورباندې را خلاصې کړم. نعمتونه هم د ده دي، مال و دولت هم د ده دی، صحت هم د ده دی، خوشحالۍ هم د ده دي. فلما فرحوا بما اتوا، چې سور لراسې په هغه باندې دی ډېر خوشحاله دی. الله تعالی وایي اخذناهم بغتة، د عزرائیل علیه الصلوۃ والسلام یو دم حمله ور باندې اوس، او بغیر د توشی سا بغیر د توبې سا د قبر په توره کنده باندې چیخ. او چې سړی په دنیا کې توبه هم نه یکشلی او توشه هم نه ورسره او د قبر دې تورې کندې تور شو، اوس بیا خو به حضرت ابوبکر ویل من دخل القبر بلا زاد، چې کم څوک بغیر د توشی سا د قبر تور شو اوس، فکأنما ادرک البحر بلا سفینه، لکه سړی چې بې پایانه سمندر ته بې کشتۍ وربوټس. او دا د اوبو سمندر نه دی، دا د الله تعالی د عذابو سمندر دی. بیا بلته کم حالات دي، مالا عین رات سترګو به نه یې لیدلي، ولا اذن سمعت غوږو به نه یې اورېدلي، ولا خطر علی قلب امرئ، د انسان په زړه دماغ کې به د هغې فکر و تصور نه یې راغلی چې دا څنګه حالات دي. نو مقصود مې دا دی چې ایمان د دې لویه شعبه او د دې لوی بنیاد حیا ده، او د ایمان پیرادار او د ایمان چوکیدار حیا ده. که د کم چا سره حیا ورسره او پر ایمان باندې پیرادار لري، د هغې د ایمان حفاظت کیدی سي. لیکن که کم چا حیا د لاسه سره رخصت کله، بیا خو د هغې د ایمان پیرادار کمزورې دی، او چې کله پیرادار کمزورې سي بیا د هغې د ایمان د حفاظت څه ضمانت نه وي. او انسان ته الله تعالی د حیا په قدر په معاشره کې په دنیا و آخرت کې عزت ورکوي. که حیا د سړي ډیره مضبوطه وي، الله تعالی دنیا کې میوقار او عزت ورکوي، او په آخرت کې الله تعالی جنت او د جنت نعمتونه دي. او چې د انسان په حیا کې په کومه درجه باندې کمی دی، نو دنیا کې هم الله تعالی هغه سړی سپک ګرځوي، الله تعالی بې عزته کوي، الله تعالی خوار کوي، او په آخرت کې هم الله تعالی د ډېر ستړي حالاتو سره دی مخامخ کوي. نو د مسلمان بنیادی شی حیا ده، او حیا د ایمان شعبه ده، او حیا د ایمان فیردار دی، او حیا د ایمان طریقه ده، او حیا د ایمان تقاضا ده. او د دې حیا حفاظت په اوس دور کې ما درته ویل، یا په دې طریقه باندې چې د بې حیایۍ پر ځای باندې رالی. ګورئ، حیا دې نوجوانانو ته ویم، دا نه ده چې ته په بازار کې پردیو زنانو ته نه ګورې. حیا دا ده چې ستا د موبایل په دغه کې کومې زنانې راښکاره کیږي، ستا د موبایل پر هنداره باندې کوم غلط تصویرونه راکی، دې ته قتل، او په ښار کې غلطې زنانې ته قتل، د دې یو حکم دی. نو بیا د حیا د حفاظت د ټولو څخه اهمه طریقه هغې دا ده چې د بې حیایۍ پر ځای باندې خپل نظر کښته کول، او دویمه طریقه دا ده د الله تعالی د دې نعمت د دې سترګو شکر ادا کول، او د دې د ناشکرۍ تصور و فکر نه کول، او د دې سره سره د دې ګناه د عواقبو سزان کتل. که زه بې حیایي د خلکو د بچانو د خلکو د خاندانونو سره کوم، د هغه بې حیایي سبا زما د خاندانو زما د بچانو سره کیږي. نو په دې نیت باندې په دې عزم د خپلې حیا حفاظت کول. الله تعالی دې زموږ او ستاسو د ټولو د حیا د ترتیباتو حفاظت وکړي. الله تعالی دې دا سو خبرې قبول کړي. واخر دعوانا